پاکستان د بیا اسناد افغان کډوالو وروسته د اسناد لرونکو افغانانو د ایستلو مهالویش اعلان کړ. سلام ستړي مشئ پام وکړئ د امپراتور ټي وي یوټیوب چینل څخه تازه او مهم خبر ته. د پاکستان د بلوچستان ایالت د اطلاعاتو وزیر وایي له دې هېواده د ټولو افغان کډوالو د ایستلو بهیر به له جنورۍ وروسته اعلان شي. د پاکستان حکومت وایي له دغه هېواده به د بیا اسناد افغان کډوالو د ایستلو بهیر به د راتلونکي کال تر جنورۍ پورې پای ته ورسیږي او له هغه وروسته به د اسناد لرونکو افغان کډوالو د ایستلو مهالویش اعلان کړي. د بلوچستان ایالت د اطلاعاتو وزیر جان محمد عتیقزي د جمعې په ورځ په یوه خبري غونډه کې له پاکستان نه د ټولو افغان کډوالو د ایستلو په اړه څرګندونې وکړې. نوموړي دې ته په اشاره سره چې افغانستان کورنۍ جګړه پای ته رسېدلې وویل اوس افغانان کولی شي خپل هېواد ته ستانه شي. هغه دا ادعا هم وکړه چې ترهګر د افغانستان په خاوره کې پر پاکستان د بریدونو پلانونه جوړوي. هغه ادعا چې افغان چارواکو تل رد کړې ده. د افغانستان اسلامي امارت ویان ذبیح الله مجاهد د پاکستان د دې پریکړې په اړه د رسنیو پوښتنې ځواب نه کړې، خو تر دې مخکې له یو شمېر نورو رسنیو سره په خبرو کې له پاکستان د ټولو افغان کډوالو د ایستلو په اړه د پاکستان د حکومت دغه اقدام غیر قانوني بللی و. نوموړي ویلي و چې دوی د پاکستان دغه کړنه غاندي خو د افغان کډوالو منلو ته چمتو دي. دا په داسې حال کې ده چې د پاکستان لنډمهالي حکومت د نومبر له لومړۍ نیټې څخه له دغه هېواده د بیا اسناد افغان کډوالو د ایستلو بهیر پیل کړی او تر اوسه یې لسګونه زره تنه بیرته افغانستان ته ستانه کړي دي. خو په پاکستان کې یو شمېر افغان کډوال چې قانوني اسناد لري او نورو هېوادونو ته د تګ په تمادي د پاکستان د حکومت د پریکړې سخت اندېښمن کړي دي.